برمودا مثلث. شیطانی سمندر، برمودا مثلث او الوتونکي کابونه. شپږمه برخه، برمودا مثلث که د بیړیو هدیره. په 1814 میلادي کې د امریکا د دریم ولسمشر مرستیال آرون بیر لور ټیډیوزیا چې د سویلي کارولینا د والي السټن میرمن او د خپل وخت تر ټولو هوښیاره او ښکلې نجلۍ ګڼل کېده په برمودا مثلث کې ورکه شوه. ټیډیوزیا د خپل پلار سره د لیدو لپاره د هغه وخت په مشهورې بیړۍ پیټریاټ کې نیویارک ته روانه وه. د پیټریاټ چلوونکی د هغه وخت ماهر امریکایي بیړۍ چلوونکو په ډله کې شمیرل کېده. له هغه سره یې ډاکټر او نور کارکوونکي هم وه، مګر ټیډیوزیا او د پیټریاټ کارکوونکي هیڅکله نیویارک ته ونه رسېدل. د نوموړي پلار ایرن برډ د امریکا مرستیال ولسمشر په توګه خپل ټول وسایل د خپلې لور په لټولو پسې ولګول، خو له یو څو جوړو شوو اوازو پرته نه د بیړۍ او نه یې د سپرو کوم درک معلوم شو. په 1814 میلادي کې د امریکا د بهیري ځواک مشهوره بیړۍ واسپم برمودا مثلث ننویسته. د هغې کپټان کوم عادي کپټان نه، بلکې د امریکا د عامو خاص اتل او د بریتانیوي بهرني ځواکمنې بیړۍ رینډر ته په 22 دقیقو کې ماته ورکوونکی جونسټن بلیکي و. له دې بریا سمدستي وروسته هیڅ درک ونه شو چې بلیکي له خپلې کاري ډلې او بیړۍ سره یو ځای کومې نړۍ ته ورسید. نه د امریکا حکومت او نه یې امریکایي بحري ځواک چې د هغې سیمې له لویش سره داسې بلد دي څنګه چې د خپل کور و کلي کوڅې پیژني، مګر له ډېرې پلټنې وروسته یې کومه نښه ونه موندله. نو آیا برمودا مثلث هغه ځان ته راکاږل یا پټ ځواک د هغه له وړتیاوو متاثره شو او هغه یې د ځان لپاره وټاکه؟ د لومړۍ نړیوالې جګړې 1913 نه تر 1914 د 1913 میلادي په مارچ کې د امریکا بحري بیړۍ سایکوپس په دې سیمه کې ورکه شوه. په دې کې 14.5 تونه خام توکي بار وه چې د جګړې پر مهال کارېدل. پر دې سربیره پکې 300 تن هم سپاره وه. د هغوی هم هیڅ درک ونه لګید. جاشوا سلوکم یو داسې کپټان چې نه یوازې د امریکا په بحري تاریخ کې بلکې د ټولې نړۍ په تاریخ کې خپل نوم لري، له کوچنیوالي نه د سمندر له څپو سره لوبې کوونکی، له ټولو وړاندې په ځان ته ځان د ټولې نړۍ په سمندرونو کې سفر کوونکی، ټول عمر له خطرناکو سمندري طوفانونو سره د مبارزې کولو وروسته کله چې په 1909 میلادي کې په خپلې بیړۍ سپیری د یو سفر لپاره وخوځید، نو د تل لپاره په برمودا مثلث کې د خپلې بیړۍ سره ورک شو. د هغه او د بیړۍ هیڅ درک ونه لګید، له دې پرته چې په برمودا مثلث کې د ورک شوو په لړلیک کې د ده او د بیړۍ نوم زیات شو، نور نه د پیښې معلومات وشوه او نه د بیړۍ پاتې شونې وموندل شوه. اما ولې؟ که تاسې ته وویل شي نو باور به پرې وکئ چې یوه بیړۍ دې د برمودا په سمندر کې ولاړه وي، مګر مسافر او د بیړۍ کپټان دې ورکي. د خوراک په میزونو خواړه هماغسې ایښي وي لکه سپاره چې د خوراک پر وخت د کوم کار لپاره پورته شوي وي. نه د کومې پیښې اغېزې وي، نه د کومې غلا نښې وي. نو آخر دا ټول سپاره د سمندر په منځ کې د خوړو په پرېښودو د چا میلمانه شوه؟ دا پیښه د کیرول ډیرینګ په نوم بیړۍ سره شوې ده. د بیړۍ یوه برخه د سمندر په غاړه شګو کې نښتې وه. څوکۍ لږې شاته ښویېدلې وې لکه سپاره چې د کومې تمې خلاف پیښې له امله له ځایه پورته شوي وه او بیرته راتلل، مګر بیا هیڅکله خپلو څوکیو ته راونه ګرځېده. څوکیو او په میز ایښودل شوو خوړو ته په لیدو د کومې هنګامې یا منډو ترړو نښې نه تر سترګو کېدې. د بیړۍ حالت ته په لیدو داسې نه ویل کېدل چې دلته د چور او غلا کومه پیښه رامنځته شوې ده. او تر ټولو زیاته د حیرانتیا خبره دا ده چې دومره لویه بیړۍ تر ساحله چا راوسته او په هغې کې د سپرو خلکو سره څه وشوه، ځکه په دومره کمو اوبو کې د دومره لویې بیړۍ راتګ ناشونی دی. دا بیړۍ د جي جي ډیرینګ شرکت ملکیت و، مشهور امریکایي میلیاردر، تکړه جنګي پیلوټ او د بیړیو د ځغاښتې ګټونکی کپټان هیري کونرو په 1950 میلادي کې د خپلو ملګرو سره د برمودا مثلث په ژورو کې ترې تم شو، مګر دا ځل یوازې کسان وتښتول شوه. د هغوی بیړۍ د میامي فلوریډا له ساحل نه 80 میله لرې د شمال په یوه څنډه کې وموندل شوه. هغه او ملګري یې ترې تم وه. تاسې کله اورېدلي چې کومه بیړۍ په سمندر کې ډوبه شوې وي او څه وخت وروسته روغه جوړه او پرته له کوم زیانه بیرته راوخیږي؟ یوه بیړۍ د برمودا مثلث له پاسه روانه ده، د سمندر څپې ټکانونه ورکوي، مګر په هغې کې هیڅوک هم نشته، بیخي تشه ده، نه کپټان لري او نه هم سپاره. د دې بیړۍ نوم لادا هاما دی. د ایس ایسټیک
کپټان او کاري ډلې چې کوم څه لیدلي هغه داسې دي. هر څه په خپل ځای دي، نه چا کوم څه پورته کړي او نه یې ورسره لاس وهلی، نه چور او غلا ده او نه کومه پیښه، تر دې چې د کپټان قلم او دوربین هم هماغه ډول ایښودل شوی دی. له دې هم د ډېر تعجب خبره دا ده چې د بحري بیړۍ چلونې په ریکارډ کې دا بیړۍ ډوبه شوې وه چې د ایټالیا د ریکس نومې بیړۍ سپارو او کارکوونکو یې ډوبېدل خپله لیدلي وه. لږ فکر وکئ، دا کوم تښتونکی دی چې له بیړۍ زیات قیمتي شیانو نه هیڅ هم نه اخلي او نه له تښتولو وروسته کومه غوښتنه وړاندې کوي، بلکې د تل لپاره یې له ځانه سره وړي. بیا چیرته ځي؟ داسې پیښې هیڅ د ډاډ وړ تشریح نشي کېدلی. آیا د برمودا دننه دا پیښه تصادفي ده یا کوم منظم ځواک یې له ښه فکر او پلان وروسته ترسره کوي؟ پوهان چپ دي، بلکې چپ کړل شوي دي. د څېړنو ټولې دروازې بندې کړل شوي دي. پوره چوپتیا، بلکې د مرګ چوپتیا. آخر داسې څه دي؟ د پوهانو په وړاندې دا یوه خبره یقیني ده چې له دې ټولو پیښو سره د بحري غلو هیڅ اړیکه نشته. په هیڅ پیښه کې داسې هیڅکله نه دي شوي چې په بیړۍ کې شته پیسې یا نور قیمتي څیزونه اخیستل شوي وي. همدارنګه د ورکو شوو بیړیو نه څه په سمندر کې شته او د څه مرکزونو ته په کتو د مرستې کومه اشاره هم نه ده ترلاسه شوې. البته ځینې وختونه څه پیغامونه رسېدلي دي چې څرګند نه دي. له ترلاسه شوو پیغامونو نه څېړونکي دې پایلې ته رسېدلي دي چې ټولې پیښې ډېرې چټکې شوي او د بیړۍ په کپټان او سورلۍ ناڅاپي ډار خور شوی دی. په 1940 میلادي کې جاپاني باروړونکې بیړۍ له ورکېدو وړاندې یو مرکز ته پیغام پرېښی دی. وایي په موږ ویره خورېږي، ویره، له موږ سره سمدستي مرسته وکړئ. البته په 1960 میلادي کې د ویچکرافت په نوم ورکېدونکې تفریحي بیړۍ یاچ نه چې په وروستي وخت کې کوم پیغام ترلاسه شو هغه لږ روښانه و. د بیړۍ خاوند چې خپله په بیړۍ کې و هغه نږدې مرکز ته دا وروستی پیغام ورکړه. بیړۍ له اوبو لاندې کوم ناپېژاندې څیز سره ټکر شوې ده. د اندېښنې هېڅ خبره نه ده. بیړۍ ته هېڅ زیان نه دی رسېدلی. البته دا سم کار نه کوي. له دې پیغام یوازې 3 دقیقې وروسته مرستندویه ډله د بیړۍ ځای ته ورسېده، مګر په دې 3 دقیقو کې بیړۍ د هغې خاوند او د خاوند ملګري فورټ لوډر چې د سنټ جارج کلیسا راهب و کوم نامعلوم ځای ته رسېدلي وه. 15 دقیقې وروسته یوه بله مرستندویه ډله هم هلته ورسېده او د 200 میله سیمې لویشت یې ولټوه، مګر د ویچکرافت هېڅ درک معلوم نه شو. یوه بله قضیه وګورئ. زه له خپلې لویې بیړۍ سره د ښکار لپاره ووتم. زما په بیړۍ پسې د کیکو سټریډر نومې بیړۍ تړل شوې وه چې زما بیړۍ په ځان پسې راښکله. هوا بیخي پاکه وه. داسې هوا د سفر لپاره ډیره جوړه وي. موږ د بهاما جزیرو په منځ کې هغه ځای ته ورسېدو چې سمندر ډیر ژور دی. کله چې تیاره خوره شوه نو د لوري د معلومولو لپاره د کپټان خونې ته لاړم. وروسته مې فکر وکړ چې باید لږ آرام وکم، نو د ویده کېدو خونې ته راغلم او وغځېدم. زه په ژور خوب ویده وم چې یو ناڅاپه مې په مخ د اوبو د څپو ټکان حس کړ. زه وارخطا له ځایه پورته شوم. ومې کتل چې خونې ته اوبه راننوتې. په ډیره سخته د دروازې د خلاصولو لپاره پورته شوم. تر اوسه مې دروازه لا خلاصه کړې نه وه چې دروازه راباندې راولوېده او ځان مې د سمندر په ژورو کې احساس کړ. ما په لامبو وهلو د سمندر سر ته د راتلو هڅه وکړه، مګر داسې مې احساسوله چې زه د سمندر تل ته راښکل کېږم. په چټکۍ مې د پورته تلو هڅه کوله. په پای کې بریالی شوم او زه د اوبو سر ته راغلم. ومې لیدل چې زما بیړۍ نشته او کیکو سټریډر چې زما په بیړۍ پسې تړل شوې وه په اوبو کې وه او له لاډ سپیکره یې ماته غږونه کول. دا پیښه د وایلډ جا نومې بیړۍ د کپټان جویټیلي سره شوې وه، مګر جویټیلي خپله هم ونه شو ویلی چې د هغې له بیړۍ سره څه پیښه وشوه، په داسې حال کې چې سمندر بیخي آرامه و. د دومې بیړۍ کیګو سټریډر کپټان یوازې دومره ویلي چې یو ناڅاپه د بیړۍ واګی د هغه له لاسه ووته. په برمودا مثلث کې ورکې شوي مشهورې بیړۍ ډېرې دي. مثلا په 1800 میلادي کال کې د انسرجټ امریکایي بیړۍ، په 1880 میلادي کال کې د اتلانتا نومې بریتانوي بیړۍ، په 1902 اکتوبر کې د فیریا نومې جرمني بیړۍ، په 1913 کې په مارچ کې امریکایي باروړونکې بیړۍ سایکلوپ او په 1940 کې جاپاني باروړونکې بیړۍ راینوکو، او دا لیست نه ختمیدونکی دی. اما برمودا ولې د بیړیو هدیره ده؟ ستاسو نظر څه دی؟